سلامونه ملګرو جوړ تکړه په دې هیله چې روغ وي د لندن د ساوتال په سیمه کې یو ما مخکې درته ویلي د ساوتال سیمه اصلا د هندوانو سیکانو او د نورو قومونو سیمه ده خو سیکانو هندوان دلته ډیر دي او د خدای تعالی کارونه دي بیا نو د افغانستان هندوان سیکان بیا خصوصا د خوست سیکانو هندوان دلته ډیر دي ما په څنګ کې یو ځوان ولاړ دی د ده ډېر ښه اتڼ زده دی ته نوم ورته وښیه چیتا دا یې چیته نومیږي نو ته ورته وایې اتڼ دې زده دی آفرین څو رقم اتڼ دې زده دی دا هر څه څو رقمه که نه نو چېرته دې زده کړی دی د غاړې خپله منځي کې زده کړی دی هغه خونه خونه کې کوي او په کومه ژبه خبرې کوي پښتو غږېږي پښتو اتڼ کوي او مثلا ته چې اتڼ کې که نه د نورو ملګري هم زده دی که نه موږ دا زده کولم زده کولم خو ورځئ چې یو اتڼ وکړي که نه دی به مخته شي او موږ به اتڼ پسې وکړي ته مخته شه ارڅئ ځه ته شروع وکړه څه رقم دی ځه ځه مخته شه ارڅئ چې یو اتڼ په ګډه وکړي ځه ارڅئ داسې داسې خیر بېډوله اتڼ دی خو خیر کوو یې کله اوړو و خلکو کله وړي غږ که چې بیا وړي داسې بیا موږ ته اشاره وکړه خو داسې وینې اشاره کوي در ډېره مننه ژوندی دی خوند وینې موږ اتڼ وکړو که څه هم بېډوله اتڼ و خو موږ په غاړه سره پوه شولو او بې له ډوله مو خوندور اتڼ وکړو ژوندي دی وایي مننه ډېر تشکر نو ته ځونه ونه کړې ته څه نومېږې ته څه نومېږې ته ته او وایي دل روشي هله روشي ته څه نومېږې هغه جلګی پوتې دی دغه دی دغه پوتې ته څه نومېږې سایمن نه نه اصلي نوم یې سایمن دی هاشي نو دا ژوند کې چې دي دا ټول چې دي اصلا د دوی تعلق د افغانستان سره دی پښتانه دي د افغانستان خلک دي السلام علیکم ډېره مننه خشول دی وی حتما مننه پاک دی وی خدای په امان مو دا ژوندکي مې پیدا کړل مو چې دوی سره لږ جامه وکړم دی خپل کلچر سوتلی دی اتڼ یې هم زده دی مایلبوز کلی ډېر ښه ډېر ښه ژوندی دی نو ډېره مننه دا د زموږ پوستیان دي په لندن کې اوسېږي خو خپل کلچر یې نه دی هېر کړی